Assalamu alaikum. Welcome to Muhammad Amir official James Tasor Stasment to Muhammad Amir. Ji students nan manga the structure chapter چې کوم دی هغه start کو او د array chapter زموږ سره ختم شو. د structure chapter مونږه start کو نو راځو اول discuss کو structure چې what is structure او بیا دغه syntax به مونږه discuss کو او د دې سره سره د structure chapter کې چې څومره important aspects دی هغه ټول به مونږه discuss کو. په structure به مونږه program هم run کو او structure به مونږ ډیر زیات ډیټیل سره په دې خبرو وکړو. صحیح ده. نو راځو چې what is structure. نو basically structure definition دا چې structure is used when you want to allow different types of data type into a single name. کله چې موږ غواړو چې موږ سره دي different data types والا چې کوم elements دي یا کم data دا هغه موږ سکو هغه موږ الاو کو په یو single name سره. لکه مطلب په یو single name کې موږ داغي فترو دي موږ different data types هغه represent کو. دا زموږ سره د structure. صحیح ده. structure basically simple structure زموږ سره شې structure زموږ سره basically یو داسې کور دی یو داسې دکان دی چې په دې کې موږ هر قسم چې کوم data دغه په دې کې پراته ده. صحیح ده. لکه څنګه ګوره ساينټکس دي سره ساينټکس دي راځي موږ سمپل struct زموږ سره د لپاره یو کیورډ د structure د لپاره چې کومه structure یوز کو د غیر لپاره موږ struct ولیکو. struct زموږ سره یو کیورډ او بیا موږ د structure نیم ولیکو د structure body بیا زموږ سره د start او د structure body چې کله موږ د دې سره د سیمیکولن ولګو نو مطلب دا چې زموږ سره د structure body چې کوم دا غسه شو هغه end شو. صحیح ده. نو ګوره زموږ سره د structure body دا د structure name زموږ سره let's suppose struct st او بیا چې کوم دی کولن name دی یا د تاسو ډایرکټ چې کوم دی structure name په ځای let's suppose لیکم امیر. صحیح ده. نو د امیر زما سره اوس یو structure شو. صحیح ده. د زما سره یو structure شو د نسبت کې struct کیورډ لګیدل دي. نو مطلب دا چې د امیر زما سره یو structure دی. صحیح ده. په دې کې د ما data type ونه غستره مطلب 3 types of data مختلف data زما سره فدی کې پراته. نو سو شو د یو structure امیر په ترو باندې ما سوکلو 3 ونه د مختلف data type فدی کې مسکلی هغه ما یوز کړی. صحیح ده. نو structure is used structure زموږ سره یوز کیږي کله چې موږ وغواړو چې موږ different types or data type کوم ویلیوز دی هغه موږ سکو هغه موږ په single name باندې سکو represent کو. صحیح هغه ته زموږ سره structure. اوس راځو او دا هر څه ډیسکس کوو. نو سمپل موږ سکو د دې لپاره لیکو preferred directives iostream okay and using namespace std. صحیح ده. او دا غینه بعد موږ سمپل مین فنکشن لرو. صحیح ده. وزه تاسو لک په کومه ګوره دا structure منګه بیسیکلی د structure او classes چې کوم زموږ سره ډېر important concept دی په C+ programming language کې هغه classes. صحیح ده. نو classes ان شاء الله موږ بیا په oops and C++ کې بیا ډیسکس کوو چې موږ oops start کو. نو د oops کې چې کله موږ classes start کوو د classes او د structure چې concept دی نو دا completely بالکل لکه دا تقریبا زبردست چې 75% سیم دی. صحیح ده. نو structure هم په classes هم موږ په دې طریقه سره انټروډیوس کوو داسي لکه مطلب نو دا یوزز ډیفرنٹ دی خو هغه کم ډیکلریشن چې کوم دی او کم اکسس کول دی هغه somewhat like same دی. صحیح ده. نو اولنی خبردار ز structure چې کوم دی هغه څه کومه یو structure مال تاسو کو struct کیول موس مطلب structure دی امیر. صحیح ده. امیر نوم باندې ما سو واغستو یو structure واغستو ګور ما څنګه structure ول کو ډاری ګور بای ډیفالت د دې سره د سیمیکولن 8 شو مطلب دا زم سره د structure body شو. صحیح ده. په structure body کې let's suppose یو علامه string data types علامه name. صحیح ده. let's suppose ما واغست string name. صحیح ده. دا غینه بعد بزدلته والما int بوالما int کې بوزوالما let's suppose زمان سره یو let's suppose امپلای دی. صحیح دی. یو کمپنی امپلای دی او ولنی سره داغي نیم دی دریم بزو والما داغي آی ډی. صحیح چې هغه آی ډی سره او دریم بزو په ډبل کې داغي والما سیلری. صحیح ده. سیلری دا let's suppose زمان سره امپلای دی. نو ګوره په structure په امیر زموږ سره structure دی کنه په دې امیر ګور د امیر چې کوم زموږ سره struct مخکې لګیدل مطلب دا چې امیر زموږ سره structure دی. نو دې structure باندې کې ګور ما 3 قسم types of data واغستا کپلوټ تاسو نه لې تاسو سر کډبل نه لې جو پلوټ والی. صحیح ده. ځکه چې ډبل زموږ سره صحیح
اکوریسی او داسې زونه غدي سوي خو د دې سپیس کمپلیکسټی مطلب سپیس دا زیات چې کوم دغه سکه دا نسی صحیح ده مطلب سپیس یې سوا دی نو د سپوز ما پلوټ واغستو ځکه چې پلوټ موږ سره آی تھنک 4 بایټس صحیح ده هغه اوس تاسو زموږ خو چیک بینګو 4 بایټس او 4 بایټس هم سره دام دی او آی تھنک سو چې سټرینګ هم سره 8 بایټس دی صحیح ده نو ګور د زموږ سره یو سټرکچر شو دی په باډي کې ما 3 ټایپس اف ډیټا ټایپ چې کوم مختلف درې ډیټا ټایپ ما اوس ګور سټرینګ مې پکې انټروډوس کو انټیجر ویډیوز مې پکې واغستل او پلوټ مې پکې واغستل نو ولنه قصه دا شو چې په سټرینګ کې په سټرکچر کې زموږ سره سې موږ مختلف ډیفرنٹ ډیټا ټایپس ولا چې کم الیمنټس یا کم ډیټا هغه موږ سکه هغه موږ په یو سټرکچر په یو نیم باندې هغه موږ انټروډوس کو صحیح ده اوس چې کله موږ وایو چې را دا دې ته ګور دی ته سټرکچر member صحیح ده دا زما سره د سټرکچر سره سټرکچر ممبرز دي ممبر اف د سټرکچر صحیح ده دا زما سره سری د سټرکچر باډي کې کوم ته ممبرز اف سټرکچر صحیح ده نو چې زه غواړم چې یاره د دې سټرکچر دا کوم ممبرز دي درې څه کوم د اکسس کما دا غیر لپاره سمپل دا غیر اکسسینګ طریقه دار د په مین فنکشن کې دنه اکسس کې ځکه زموږ د پروګرام کوم مین باډي د کوم مین کنټرول لاسو سره په مین فنکشن کې کنه نو دا زموږ سره ګور په مین کې دنه هم د سټرکچر منګه غستې شو هغه تاسو سره سات ډیکلیئر کوم چې مخکې رقم مطلب منګه بارولېلو ومنګه په مین کې لکه مین کې چې بار تا واسطه مین باډ د مین فنکشن نه بار دا سټرکچر ته انټروډوس کو نو دا به ته اکسس کې څنګه دا غیر لپاره سمپل به تاسو کې دقه ای سمپل دا کاپی کوم دا struct امیر ما سکو کاپی کوي کنټرول سی او هیر کنټرول وی دا struct امیر ما سکو دا ما کاپی کو نو چې د دې سټرکچر امیر چې دا ته دلته اکسس کې په مین فنکشن کې ته سمپل دا سټرکچر امیر څه وسکه د لپاره به یو ویریبل انټروډوس کې په مین فنکشن کې ته دې وسکه ته دې امیر سټرکچر به تاسو کې ته دې لپاره به یو ویریبل هغه سکه هغه ډیکلیئر کې نو ته سمپل با سټرکچر امیر څه د دې لپاره یو ویریبل سپوز ایکس ویریبل ایکس وای زی تاسو بل د سنیم کړي مال سپوز د لپاره ایکس ویریبل د می ډیکلیئر کو چې په دې باندې د امیر سټرکچر چې کوم د پک دنه چې کوم ممبرز دي چې دا څه کوم د اکسس کما دا به اکسس کو څنګه نو لیټ سپوز د سټرینګ د نیم ویریبل تاسو کومه ته یو نوم وراچو مسیدا یو نیم تاسو کوم هغه ته وراچو ما یو سمپل څه کوم ګوره دلته بزرا شمه او زه بولی کوم دا غیر پر ګوره سمپل مونږ ولول کو چې دلته په کوم ویریبل باندې موږ را سټرکچر د ممبر اکسس کول شو موږ سمپل اوس دا ویریبل لیکو نو هغه تاسو واغست ایکس می واغستو نو ایکس په تر باندې موږ د امیر سټرکچر کې دنه کوم ممبر ځای اکسس کول شو نو سمپل څه کوم زه ول یو میسج پاس کوم میسج لیټ سپوز نو پاس کوم ځا سمپل څه کوم سین امیر د امیر چې کوم د نیم کوی غزل لیټ سپوز ډایرکټ نیم ولیکم دا نیم بو زموږ سره د ویلیو موږ نشو اساین کوله ځکه چې دا موږ په مین فنکشن کې اکسس کوم د لپاره موږ د ویریبل انټروډوس کو چې دی په نوم په تر باندې موږ په امیر په سټرکچر کې کوم ممبرز ځای اکسس کو د دې مخکې وسل ته ولیکم ایکس اویلیبل ډاټ اپریټر صحیح ده نو ایکس ډاټ امیر ایکس ډاټ ګورې څنګه ته د ایکس والا مون ډایرکټ ایکس ډاټ والا مون ډایرکټ ماته ته د ممبرز هم شو کیږي نو ایکس ډاټ امیر مطلب دا چې دا ایکس زموږ سره څوک ریپرزینټ کوي د زموږ سره ته د ځان سره کنیکټ کړي د امیر سټرکچر صحیح ده امیر زموږ سره سټرکچر دی په دې سټرکچر کې دنه کوم ممبرز دي چې ایکس ډاټ نیم مطلب زموږ سره د ایکس ویریبل په تر باندې موږ سکو دا نیم چې کوم ویریبل په سټرکچر کې دنه موږ اکسس کو صحیح ده دا سی بیا څه وکما زه بیا سین کما x ډاټ ګور x ډاټ څنګه ورګه ماته ته دارام شي چې اوس آی ډی دا بس تاسو سټرینګ نیم دی او بس تاسو پلوټ سیل دی نو زه به سو کوم زه ورته چې سټرینګ لکه انټ آی ډی صحیح ده نو هغه ما وکړو صحیح بیا سی بیا سکم کزه بیا سی ان x ډاټ ورګم ډایرکټ ماته ته داراشي او د فعل به سکم سیلری کم صحیح ده دا زما سره داسې شو اوکې شو اوس زه غواړم چې زه ډایرکټ تاسو ته ویل اکسس کولای او ساره اساین کول غواړم هم شي کنه تاسو پران ټایم کوته ویل اساین کوئ نو هم تاسو شي نو سمپل زه سی اوټ کوم x ډاټ سوک سی اوټ کوم x ډاټ امیر لکه مطلب نیم دی نو سټرینګ نیم صحیح ده دا ما سکو دا ما دلته اساین کو صحیح ده دینه مخکې بل ته یو انډل اپریټر واچو ما end line صحیح ده او دلته بسو کمال ته یو میسج هم موږ پاس کو او میسج به تاسو پاس کو چې name is یا employee name is employee name بولی کو صحیح employee simple env name is employee name زما سره څه دی هغه بل ته زموږ سره داسې اوټ کی صحیح ده سمپل زدا کاپی کوم کنټرول سی and here control v okay اخا بل زما سره employee name شو بل employee id دا صحیح ده employee id is التمنګ سمپل لیکو id صحیح ده id او بیا د employee چې زما سره employee salary د employee salary
salary employee salary د سیمپل منګه salary چې کوم دا هغه څه کو هغه منګل تاسو یو کو صحیح ده salary صحیح ده اوس دا زما سره زما یو پروګرام شو چې په دې کې موږ سو کلو د پروګرام ته تاسو ګورئ موږ سو کلو موږ سیمپل ته سټرکچر چې کوم دی هغه موږ سکلو هغه موږ جوړ کړو انټروډوس کړو پاره کې زما سره یو نیم string name id was هم سره salary وا اوس دا ممبر چې structure دا ممبر ما اکسس کوو دا ما په مین کې سیمپل دا structure name دا امیر مې ورکو کوم structure زما سره په کوم نیم باندې موږ انټروډوس کړو امیر دی کنه او دغه لپاره مې ویریبل په دی بین فنکشن کې انټروډوس کو ته دلته د ویریبل په تر باندې موږ څه کولای شو موږ د structure چې دا کوم ممبرز دا موږ اکسس کولای شو صحیح ده نو ګور x بیا دا غي سره x بیا چې دا اکسس کوم د ویریبل په تر به اکسس کوم نو x ډاټ نیم نو دا نیم ویریبل کې ما اکسس کو دا سیم id او salary ویریبل تاسو کړو ته د cn په تر د x ډاټ د x په تر باندې ما سو کړو هغه اکسس کړو cn می واغستو مطلب دې ته موږ یوزر نه سویل یوالو بیا ما سیمپل دغه کوم ویل چې موږ د x نیم ته اساین کو بیا ملته سی اوټ کړه چې زموږ سره د امپلای نیمي په x id کې بل ته موږ id سه اساین کو هغه id وي او دا شو بیا موږ salary هم دا واغسته صحیح ده نو زه دا پروګرام څه کوم دا زرن کوم او دلته زه ورکم د زموږ سره د structure پروګرام دی دا ما سکو دا ما رن کو صحیح ده نو راځو د پروګرام آوټپوټ ګورو سیمپل اول موږ ته اس هم نه نو پکارو دا وچلته موږ میسج پاس کړو یار او ځکه چې دا سی بخونونه کې سیمپل به زر میسج به پاس کو چې please enter employee name صحیح ده موږ سره د employee name یو فکر شو end of line چې زموږ سره دا شو او سیمپل به دا زدا سی کومه زر 3 ټایمز کاپی کومه کنټرول سی او دلته به زموږ سره یو داس راشي employee id شو صحیح ده او دا غینه بعد به زموږ سره یو دلته راشي بچی دلوي شه employee salary صحیح ده employee salary صحیح ده salary okay now let's go and run the program okay now our name so we please enter employee name صحیح ده let's suppose my employee name enter کو let's suppose my Amir employee Amir na Aziz ده صحیح ده Aziz Khan employee name ده زما سره what's going on here employee name please enter employee id please enter employee salary what's going on let me check okay cn please ګوره چې موږ څنګه سی اوټ موږ ته مشي شو please enter employee name بیا موږ سوکلو نیم تم سویلو اساین کړل صحیح ده په کار دا غنه بعد زموږ سره ډایرکټ بیا و چې please enter employee id why what's going on here please enter employee name let's suppose Aziz okay what's let me run this program again what's going on actual Aziz okay Aziz master employee name show please enter employee id let's suppose master shwa da sida zama the employee id na and then please enter employee salary let's suppose the masara the chikam de da sida salary shwa numa to chi employee name is Aziz tar employee name Aziz de da the salary da او دا چې کوم دا امپلای سوري دا امپلای آی ډی دا او دا د امپلای سیلری دستا صحیح ده دا زما سره زما د امپلای ډیټیل شو چې عزیز نیم شو درغه آی ډی شو درغه سیلری شو لک د پروګرامز اگین سرچ کوم چې کله موږ فری کې سپیس ورکو نو وای د پروګرام زمو سره سمسله کوي چې هغه موږ چې کو صحیح ده ګوره زمونږ اصل کې پروګرامر چې کوم سکار دی هغه سره هغه چې کوم دی چې ستا پروګرام کې کوم ځکه ایرر دی یا سمسله راشي تاسو کې هغه ایدنټیفای کی او هغه بیا سکه د ایدنټیفای کول نه بعد بیا ته هغه مسله سالف کې سي د پروګرامینګ مین سیس دغه دی صحیح ده لیټس سپوز اور کوم عزیز نل طلحه ولګم صحیح ده لیټس سپوز طلحه خان یا د مسؤل کل طلحه خان زموږ سره چې کلمه سپیس کریټ کوو پای کې زموږ سره دلته یو ایشو کریټ کیږي دا غیر پر به سمپل دا سی وکړو چې دا سټرینګ دی دا به څه کم دا به کم کریکټر صحیح ده دا به کم کریکټر او د کریکټر نه بعد د کریکټر ور لیټ سپوز ما سره کریکټر دی 50 صحیح ده وس په سټرینګ کې سپیس مونږ ته مطلب په سټرینګ کې نیم پکارو دیټس وای چې مونږ کوم سپیس ورکوو پای زموږ سره بیا دغه ایرر راځي صحیح ده نو انټر امپلای نیم لیټ سپوز امپلای نیم زما سره شو
Uzair صحیح ده Uzair Khan what's going on yaar please enter employee ID why I am shocked let's check again Aziz Khan let's suppose let me check like that Aziz Khan oh sorry yaar sorry دا زمون سره داسې مسله ده the fault is mine not the program fault نه fault زماره صحیح ده پاغي زه تاسو فو کوم چې دا fault سره نو په fault د موږ سره دا دی چې ما ته وای ګور دا هر څه تاسو ته بالکل شور خیمه چې نه ما ګور ته ما ایر راته ما تاسو ته او خو چې ایر پکې سم مسله ده صحیح ده نو اس که دا ایډیټینګ کې دا هر څه سکیپ کوم او ډایرکټ تاسو ته بس دا وز ایډیټینګ به وکم او تاسو ورفت امون لګ ډایرکټ به دغه نظر پروګرام راوالم او دا هر څه قسم ته سکیپ کوم او تاسو به ډایرکټ سیمپل ویم چې را مهو دا د قصه خدای ګور ماته کې دا مسله را لنه زه لکه په خپل ټیم مزغو په کار ونه کو نو ما سکیپ کوم زبیل کو تاسو ته پر سکرین هم دا قصه ښکاري چې زما سره دلته پیښ شو صحیح ده نو چې تاسو داس قصې پیښ کی نو دا د سینې مطلب اور کو بس دا ته ګوره you should to check out your whole program that where is the error okay you should to find the error and you should to fix that error okay then you will be a good programmer okay نو ګوره پر مسله زما سره دا را کنه چې لیټس سپوز کوم باسط خان صحیح ده نو ګوره دا سپیس چې کوم دی کنه دا رولز د همز دي چې تا سپیس چې دی ته بس کې الته دا یو دغه چې کوم دی انډرلاین دی اوس زمانه نیم یې شو یار د تاسو لیټس سپوز انډرسکور yes underscore صحیح ده دا انډرسکور ګوره چې ته سپیس کې راکړې دا غیر پر انډرسکور نو زما سره یو کریکټر حساب شو خو سپیس زما سره یو کریکټر نه حسابي دا شوز ما سره باسط خان نو دا زما سره سو کریکټر شو پایپ او دا انډرسکور د څه شو یا دا انډرسکور زما سره شو 6 شو او پور دا 10 کریکټر شو دا صحیح ده which please employee ID let's suppose employee ID enter کما دغه employee ID شو او دا چې کوم د employee salary شو صحیح ده نو اوس ماته چې employee name دغه دی او د employee ID دا د employee salary دا صحیح ده نو اوس د زم سره د structure کار اوس ګورو دا هر څه کومه دا دنیا کوم صحیح ده یا کله نه کوم نه نو دا ښکار کومه اوس ګوره د دې تاسو ته یو خبره وکړه چې را د سټرکچر منګه بار چې کوم د مین فنکشن نه بار ول انټروډوس کو نو ګوره دې فائدہ دا چې دا اوس منګه په هر ځکه په پروګرام کې دا سټرکچر چې کوم د منګه اکسس کولای شي د مین فنکشن نه بارم شو په مین فنکشن کې شو او د مین فنکشن نه لاندې کومه نور څه فنکشن یا نور څه پروګرامینګ وکړو نو الته هم منګه څه شو دغه structure موږ څه کولای شو دا موږ اکسس کولای شو خو کچرته دا structure څه کما دا structure control z کدا structure څه کما control x کدا structure زدا شو کم کدا structure زدا نه پر مین فنکشن کې انټروډوس کم نو وس دا structure زره دی مین فنکشن نه بار نشم اکسس کولای لکه څنګه لکه داسې دا دغه امیر فنکشن دی ګوره دا څه کوم دا څه کوم د دې په ځان control x دغه امیر زمون سره دغه امیر structure دی ګوره دا structure امیر x ته صحیح ده او ما تدې لپاره دا ویریبل کریټ کړل ته ما امیر structure چې کومه د مال انټروډوس کړ په مین فنکشن کې او د لپاره ته ما سکل د x د ویریبل په تر باندې څه کومه د ممبر څه کومه د انټل اکسس کل ګورز دارن کومه پروګرام ماته ایرر وای ماته سوې وای Amir has incomplete type and cannot be defined with Amir دا زموږ سره یو چې کوم د سره و دا زموږ سره incomplete type دی او دا زموږ سره define نه دی define ځکه نه چې دا زموږ سره په مین فنکشن کې نه دی ته دا structure دا زموږ سره په مین فنکشن کې د اکسس کول شم کدا پروګرام زلته وی کما کنټرول وی پیسټ کوم دا پروګرام رن کوم پروګرام زموږ سره بالکل شورلی هغه سکیږي هغه زموږ سره رن کیږي صحیح ده نو مطلب می دا دی چې دا structure تاسو د کلاسز زموږ سره صحیح کلاسز موږ سکو کلاس موږ بره د مین فنکشن نه بره انټروډوس کو اوکې دا زبر تاسو کوم کنټرول ایکس ان هیر کنټرول وی صحیح ده کنټرول زی ساری یار دا دغه زمانه په کې ریږي کنټرول ایکس ان هیر کنټرول وی نو وس د زموږ سره دا شو یونیورسل سټرکچر دا د په هر ځای کې په خپل پروګرام کې څه کولای شو هغه اکسس کولای شو صحیح ده اوکې تاسو کته شي دا زموږ اکسس خبره دا چې اوس دي هر څه سایز چې کومه نو لیټ سپوز دا هر څه کومه
دا مالته دنیا کړل صحیح ده اوس ګوره زه چې کومه چې یار زما سره د امیر چې کم کنسټرکټ یار وات از د سوري دا نیم چې کوم دی دا سره 50 کریکټر دی مطلب دا چې 50 بایټ سپیس دی نیولې د دې سپیس موږ چې کوم چې د زما سره په سټرکچر کې څومره زیک اکوپای کړي ملته په موږ سره پراپرټي دا سایز اپ صحیح ده موږ سایز اپ ولګو او سمپل زور ته ورچو ما نیم دی د نیم د لپاره به زه کمال ته بزوري کم نیم خو د نیم موږ د څه وزته پته نشته چې دا نیم څه شی دی دلته موږ سمپل داسې وکړو چې دلته به زه د امیر د لپاره ګوره دا سټرکچر امیر تاسو خبره بل ده کتل ته سټرکچر امیر لکه سمپل ته د سټرکچر امیر مالي کلو کنټرول سوري یار کنټرول سی and here control v صحیح ده اندر پاره تاسو کته شمال x variable define کلو صحیح ده x variable ما څه کړو ډیفاین کړو کچته تاسو د struct امیر دا سونه لګین هم بس تاسو دا کار کوي صحیح ده ګوره کزه دا کنټرول جی کوم دا هر څه دا سی کنټرول جی کوم او دا struct ګور د امیر د زدري کوم د struct دري کوم د امیر الټ زما سره structure د لپاره ما variable x ډیکلیئر کړی دی او زما پروګرام به بالکل efficiently کار کوي خو لکه خدا دا زما سره ایډیا راغی دا پروګرام به کنټرول ایکس کم یار په ډیو سی پلس پلس کې دا شی زما بنتها بل شي په دې آی ډی کې چې دا زموږ سره ځینې ټایم کې دا قصه وکي نو زه به بیل ته دا کم پیسټ کم دلته بیا بیرن کم لیټ سپوز زه بولور کم struct صحیح ده struct ها دا سمپل پروګرام دی ګوره ما امیر ایکس ولې کو امیر زما سره سټرکچر دی او ګوره که سمپل پروګرام دی پلیز انټر لیټ سپوز مال کو خان بس شی ول ورکه د ما سره زما امپلای دی او دا راغي آی ډی دا او دا چې کوم دی دا راغي سیل شو صحیح ده نو دا نیم شو ګوره موږ سره سیم بالکل پروګرام صحیح کار کوي نو کلاس سټرکچر دا کم کیورډ ډیکره تاسو تل مخکې لګول غواړي نو هم لګول شي کنه غواړي نو هغه تاسو خپل خو خره صحیح ده ښه من خبره دا کوله نو لکه خدای شي یاره افیشنت پروګرامر دار چې تاسو لکه تاسو پروګرام بالکل تاسو به ایزی نو دلته تاسو سټرکټ کیورډ مخکې لګول دا پیدا بدای تاسو پته لګی چې بالکل او دا زما هغه دی صحیح ده نو بالکل زدا کوم چې دا د دې اوس تاسو ته سوکله چې موږ ردی سایز ګور چې زم سره څومره سپیس اکوپای کړي دي نو دا زم سره 5 کریکټر 50 کریکټرز دی مطلب دا زم سره 50 بایټ سپیس کې اکوپای کړي دا غیر لپاره سمپل زدا سی کار کوم چې دا پر سی اوټ کوم د دې سایزو نو سمپل مولي کو سی اوټو او بیا به ز سکوال کم سایز اپ نو بعد به زم سره شره x.amir سه x.name صحیح ده x.name او x.name چې کوم نه دا ګورم چې زم سره څومره سپیس اکوپای کړي د زم سره پر 50 کریکټر د نو څه کده 50 بایټس او کلچر تاسو ځای میسج هم سو کومه فاس کوم تاسو بیا ډیر خپ اعلی طریقه سره فوي شي بایټس صحیح ده ناو چیک ګوره 50 بایټس صحیح ده ول تاسو سوري یار لک سپیس وسور کوم دا تاسو کته شي 50 بایټ سپیس زموږ سره دی اکوپای کړل صحیح ده دا سی کزه دا کاپی کوم دا نور تاسو ته هم شو کوم کنټرول سی and here کنټرول وی او دا ز سکم ایکس آی ډی د زموږ سره او بیا دا غینه بعد زموږ سره دا سیلری کرا درې وړ موږ ګورو چې زموږ سره څومره سپیس اکوپای کړل دي نو ګوره د ساری یار ایکستریملی دلته اینډ اپلاین ولګو چې دا مسله موږ ته لک صفه دا پته ولګي end of line and here as well end of line صحیح ده تاسو ته پته ولګي نو ګوره 50 کریکټر زموږ سره یو دی او دا غینه بعد زموږ سره 4 کریکټر انټیجر دی کنه انټیجر زموږ سره سه زموږ سره 4 بایټ سي او 4 بایټ زموږ سره پلوټ سم دی دا زموږ سره 58 بایټس چې کوم دی سټرکچر زې سکل دی هغه کوفای کړی دی صحیح ده خو اوس موږ د سټرکچر دا ګورو نو د سټرکچر زموږ سره څومره زه اکوپای کړل دا غي سټرکچر زموږ سره امیر دی نو امیر وزو ګورم چې امیر سټرکچر زموږ سره څومره زه اکوپای کړل دا زموږ سره سوره 60 بایټس دی صحیح ده 60 بایټس ته ګوره دا 50 صحیح ده دا 50 کنه او دا زموږ سره پوندا زموږ سره 58 خو دلته مت 60 خي نو 60 ځکه خي چې ګور په دې کې تاسو تاسو لک پوي کوم دا زموږ سره د میموري سکه د سټرکچر د بار چې دی کوم میموري سکه لاغه کوپای کړل نو هغه په داسې قسمه کې صحیح ده دوی دومره لکه لک سپوز زموږ سره سوري دا زموږ سره لک سپوز 50 بایټس چې کوم دی دا سټرکچر د کریکټرز جو صحیح ده دا بزرګ بولم کوم تاسو ته بلګ وخه معیار تاسو ته کلاس لک دقیقي خو بایټس صحیح ده ګور دې اوس د ښکار کوي دا الاینمنت د میموري دا څه کې دا الاین کوي نو دې دا ښکار کړی دی بچي دلوي شي دا زما سره څه شو دا 4 بایټس چې کوم دی کنه
دا 4 بایټس نو دا 4 بایټس تسل کړي دا 4 بایټس ورکل دي سوري یار دا 4 بایټس چې کوم دی دا دی انټیجر ته اساین کړل دي او سمپل دا 4 بایټس چې کوم دی دا 4 بایټس په داسې طریقه سره سموټ لایک دیټ دا 4 بایټس څه کړل دي دا 4 بایټس فلوټ ته اساین کړل صحیح ده یار دی دا سپیس زری دا کم کم او دا سی دی دا هم کم کم تاسو له کوم سره د میموري الاینمنت ولا قصر دا ځکه زموږ سره 60 بایټس صحیح ده یار لګ مینو غټ کو داسې سموټ لایک دیټ او دا داسې شولټ سپوز اس تاسو کوم صحیح ده او د دې نه داسې نو دا 2 بایټس چې کمی کنه دا 2 بایټ زموږ سره سپیس پات کیږي 50 دی داسې دا 2 بایټ زموږ سره why I'm going یار okay let me check دا 2 بایټ سپیس زموږ سره داسې کریټ شوی صحیح ده دا زموږ سره صحیح چې په دې زموږ سره د میموري چې کومه د سټرکچر د میموري د اساین کلی صحیح ده نو هغه کې داسې الاینمنت شوی د 4 بایټس دی دا 2 بایټس زموږ سره یو اکسسری یو تاسو ورته چې ایکسترا دغه جوړی میموري دا میموري الاینمنت لپاره صحیح ده دیټس وای انت 60 چې کنه بایټس صحیح ده دا زمونږ نه سټرکچر کلاس امید لرم چې تاسو په شوي تاسو ما سټرکچر وخایو د سټرکچر ساينټکس باندې پروګرام کوي بیا سټرکچر چې کوم ممبرز اف د سټرکچر دي هغه مونږه کومه طریقه اکسس کوو دا غیر لپاره مونږه په مین کې په مین فنکشن کې یو ویریبل ډیکلیئر کړو دا ویریبل په تر باندې مونږه په سټرکچر کې د سټرکچر ممبرز چې کوم دا اکسس کوو دا ویډیو په سکرین اوټ کول هغه ته ویډیو اساین کول دا ټول به مونږ بیا دا کوم ویریبل چې د سټرکچر د لپاره مونږه ډیکلیئر کو دا په تر او داغه په مدد سره مونږه هغه اکسس کولای شو صحیح ده امید لرم چې نه لیکچر سره زیات وخت شوی سټرکچر زموږ سره بیسیکلی یو داسې یو سمپل یو داسې سټرکچر زموږ سره یو نیم دی کنه نو داسې نیم دی یو داسې سیس دی چې دی په تر باندې مونږه ډیفرنٹ کریکټرز چې کوم دی هغه مونږ کولای شو په یو نیم باندې ریپرزینټ کولای شو او داغه نیم په تر لکه سټرکچر زموږ سره یو نیم دی په دې نیم په باډي کې مونږه سکولای شو مختلف ټایپ اپ ډاټا چې کوم د اپریک مونږه انټروډوس کولای شو پایزم سره پلوټ هم راتلی شي انټیجر راتلی شي سټرینګ هم راتلی شي کریکټرز هم راتلی شي ډبل ان بول ان وات ایور لایک دیټ صحیح ده نو دا زموږ سره نه کلاس ته ټایم راکولو جهان مننه thanks for watching our classes چې کوم د ډېر په مینه سره ګورئ زه تاسو ته فار ډېر خواري کوم so don't miss the classes okay thanks for watching خپل ځان ډېر خیال ساتئ د الله په امان.